دي كامران خان تدا سوايا نو بس صدام خان باندي ميوا يا سلامنا وعليكم السلام كيف راه بصر كيف بريت والدوام وكيف اه بي اي بي ورے ما تے کیبرا بسری ور سو کیرا بسر کی دریٹا پو کے ادو مڑکڑے کینا تے دا کرے عبداللہ سعد یس دا عبداللہ ڈیر منن نو یارا مودا مارت میں کی پسروی اسما اسما گپٹران بیات کم وان ټول مين یاد کړه وان ټول مين دزله د پارا ی پتا شنواری باندې وایم سلامونه دیار شت خان خټک ته وایا نو چې جلالی درنه خپان شمینه انټول مل ډیر مننلو پدی منصور لای بلکل سر ورنا کاروانی شاید تو وستی بل تلان دی ګورنو دا ور ست سکی ز په دغی رانی یما بل سید خان ته دا سوانو میچ بسختی کی تماشا و کمینا اللہ دی خیر اسمارا پیخ کی نو دیو پا آخرا کی قچر سنے بکوینا سٹرونگا سٹرونگا پلیو سٹرونگا کم گیپٹران چی وغتل دی نو دا کم چې ناستې دغه نه کوي ګفټونه هغې وایي ګناه ده پکې نه کوي ورکوټ یا ما در سره ګپ دی لګولې نظام ډېره زیاته مهرباني تھینک یو دوه ګیم زموږ وګټل او یو ګیم پاتې دی ٹھیک ده دا غو هم ور نه ان شاء الله وین کو لاست گیم دی فائنل هغه که تاسو غو دا گیم پلی کوئ کنه الته کې نما ملګری و چې دی پنیشمنت نه کوي نه مړستا ملګری شته نه شته نه دلته ګورې دا گیم پلی تاسو جوس کم ناس ته دلته ګورې مې لاست گیم دی نو بس خازا مرګور سره پلی مې پنیشمنت وګه غنه چې وي ته پنیشمنت ول نه کې بس مړ کوئ ته هم نه کو پنیشمنت ما هو نه ول کو څه پیدا ما وس ونه کو تا خو وګه مې جون چې کوم موبایل دغه پلیشمنت وګه پاتې دی غدا ته تا تا بیا خل ګلم تا تا دا ول چې کوم می چون دا پنیشمنت پکې نشته ما کوم ملګرو سره فلم کوي دی دوه ټیکر پنیشمنت هغه وای ما ته چا څه وی دی هغه وای ما ته چا څه وی دی ما دا خو چا څه بس شو ما خو یو لاس پیری وی خو دا سړی دا پک کار دا ګیم وګه ته وای پنیشمنت نه کوي نه ولا کو کوم څه پیدا نشته ورکا سره ونه کوي ملګرو مې ګټه خزه په کلار نه شم ګوره ښه که سو کې نه اسه وکې زین هم نه ټول ډبل ټیپ کوي دا بناس دې دخل تخه دې د سر اړو چېونه کوي د مرګرو ډبل ټیپ هم کوي سر غټې ما چې پنیشمنت کوي هغه پر دې سره کې لا یو کې دومره پلی او کړه غریب په دا کې او دا غری غریب و هغه وای چې پنیشمنت پکې نه کوي نو خوان نه کوي ځنه کوم گیفتینګ ها او ګراغه دې لایق په ټول دې لایق وای مغو ګو یاره تاسو دې خپه کیږي لګو ته وګو وس گیفتینګ وته وکي ځا او زه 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 یادومه زم زم یادومه زم بیا دو دو پیر درې درې پیر یادومه گیم په وګټي چې خوشاله شي علي خان من عائشہ بس او کنه جانا پل پلش میں ہندو کا پل پلش میں ہندو کا تو شپ گولو نو ته سین کا بس ٹھیک ده کنه یارا مون کو دین نه ته شپ گولو نو سین بشیر شنوار دې شپ گولو نو سین کې له زر زر شابه شپ کسان شپ گولو نو درې ماته ورا سین کو مالګرو غواز دا زګرس وخت استا ګډیر منه نه تا دې ساتل تعالی رکینه چې موږ کې ستنه او بس
ډبل ټیپ هم بس 6000 پاتې لري 3 لاکھ ته یاره اوس ریډیو سا 3 لاکھ ته 6000 پاتې لري ډبل ټیپ هم زه خو سر موبایل مې بند نشي ولګرو که چا ګول لا وشتو الله کبر ولا ګور لایقه ټول ماول سو خرابي صدام خان شریف نو شریف نو مون په ګرام بدل او پاتې کچا ګول لایشتو بلاک کو مې ها دا دې ګپ لګي تا میکائیل خان من ها او شنواری ولا دبل کې پلی یو کیسه شولا مې ویلې نن په ولې رحمت روغانی بټخیل روغانی من او کنه صدام خان وي څوک چې پلشمن نه کوي رښتیا وي زه زوی غم شو یارو یو ګل باب مرا ولې یاره غم ټول حد دی پلشمن وګه مړه ته بس کې کنه اس ما ته ولې په خبر نه وي پلشمن وته وګه نه نمړه پرونه ملګری ټول خپه شو کنه یار یو خو لګا تاسو یو پلشمن سي تا څه د غړی خو نه خو یو څو شیرونه وته وایا هغه بل ته نمونه وایغه ته وډالې او غنټو رسول الله بیا خپکی مونږ نه راځو ته گیم تم نه راولي تاسو مې وی خپ په دې باندې چې خدای پاکا دا څه وینې مو څه راوړل دا ته سړی یو څه ته بل څه وې غنټو الله دې چا نه ته نور نور څه وې ته سړی نه چاته وګ نګ دی ته کی دا کار دی دا که شانتي سره کوم نه که بناله که یو کس باب نه کوي ما ټول سره مخې زم فان ته ګفتن کړې اس ما ته ډېر لیټ راغله شهر دې څو کې څو کو یا خبره ما هغه وی یو شی ونه ته په نشمنډ ورک غنو چې تا نه چې ته سره نه چې ما ما هغه وی یو شی ونه ته په نشمنډ ورک غنو چې تا نه چې ته سره نه چې ما چارج موبایل باندې نشته مړه خو نه کوي یاره من ټول لا تا بلش مې دوی څه مو تیارې مو ته وینا درته مې ونه چې او ډن ها تا ته ونه ویل یاره تم ماسي وزا وخان د زوس مسول الله وخان ده لك خپل بدماشي خرڅوي زمانه خو خوشاله نه کنه مسول الله تعالی غذر قیامت مرزم نه خوشاله کوم دا به مزه په جنت کې هم نه خوشاله ټولې ته به جنت تام دي یا الله ته خیر دا به مې کلا بل اوري دا ها مسول الله مخه په کوي صاحبي په وته وای شیرونو ته وای سو ته وای وانټوله وښه ټول ملګرو ته سپور ته مو چې نامې ته راته یادې کیږي نامې وته یادې کیږي کنه یاره ها کنه چې نه ماشاءالله 3 لک په دغه پوره شو ښا الله ساده د ډیر مننه یار ډبل ټیپ والے یو جهان مننه ښا ډبل ټیپ والا چې چرته مينو ما ته ځان لا وړسې ما یو سټیج ته تشریف راوړي هاي منصور لالا یا از دی روجی وعلیکم السلام تاسو مرو تا لایک خو یا نو څومره هم ملګر دې ته دالې څنګه لایک شو یا دې سون نو څومره ستاسو نور ملګر دې ته دالې چې پردی کا دوزخونه پردی کورنه دوزخونه سر نری لپټ نه وړم درنی درنی خبره ستاسو دا ګيب دا ماته دا نت خراب دی کریم کا ګستا خراب دی عمر غیبت راته کوي یې په لښمن شروع کړل چپ کا او کله به نه راځي په یم کله نه یم کله به یم کله نه یم کو بیخي نه یم بیا به اوجاړې مې نه واه واه او پنیشمنت ته به هم نه یم دینو نو आवाज आवाज دې نه راتو आवाज دې نه راتو نیټ دې بند شوو نیټ